قدرمن دوستانو بیا هم په خیر غلی په خبرونه کې را سره د سیاسي چارو څیړونکو نجیب ننګیال ملمه دی. آقای ننګیال خیلی خوش آمدین به برنامه. ډېر مننه ننګیال صاحب، ولې په دې وروستیو کې په پاکستان کې د افغانانو یا د افغان کډوالو نیول زیات شوي دي؟ زه فکر کوم افغان کډوال وخت په وخت باندې د افغانانو د حقوقو په توګه باندې پاکستان دوی څخه استفاده کړې ده او د فشار د حوالې په توګه باندې تاسو ولیدل چې د پاکستان د پخوانی پوز مشر عاصم باجوا هغه سره د یو افغان لخوا برخورد شو. برخورد داسې و چې هغه ته وویل چې تاسو په افغانستان کې 40 کاله جګړه کړې، افغانستان مو تباه کړی دی، په یو ملت کې مو ډېره بدرنګه مداخله مخته وړې ده او ستاسو د لاسه د افغانستان ملت ښه ورځ نه لري، او دا هغه خپل توهین وباله. که څه هم د هغه خبرې تر حقیقت وي او د افغانانو هغه افغانان چې د دوی د لاسه بې کوره شوي دي او دا ورځې په افغانستان باندې ژوند کوي د درد خبرې وي او یو حقیقت خبره یې ورته کړې وه. خو د هغې په غبرګون کې دوی د هغه نه وروسته په پاکستان کې افغان کډوالو په خلاف باندې کریکډاون شروع کړی دی چې دا کاملا غیر اخلاقي او غیر انساني کار دی چې کله په بیچاره کډوالو باندې په هغه چا باندې چې هلته یې پناه اخیستې ده، په هغه چا باندې چې او دا داسې خبره نه ده، د دوی خبره ډېره غلطه ده چې اسناد لري. کابو ټول افغانان چې دی پاکستان کې اسناد لري، څوک د کډوالو کارتونه لري، څوک په ویزا باندې تللی دي او څوک چې دی د نړیوالو ادارو سره کار کوي. نړیوالو ادارو هلته وړي دي، مثلا ورلد بانک وړي دي، مثلا د متحده ایالاتو د ځینو ادارو سره کار کوي، هغه هلته خپلو کیسونو ته پته مدي. او تاسې ګورئ د پاکستان ویزا تر بل هر وخت ډېره قیمته شوې ده، ډېره مشکله شوې ده، یعنی غیر قانوني توګه باندې پاکستان ته تک شي دا ډېر مشکله کار دی. دا څوک نشي کولای چې پاکستان ته لاړ شي، یعنی په پاکستان کې غیر قانوني کډوال پاتې کېدل دا خپله یو خندونکې خبره ده چې آصف دراني یا نور هغه خلک چې پرونی پر ټویټر سپیچونه کې د دې ننګه کوله، نو فکر کوم دا مناسبه چاره نه ده او نړیواله ټولنه د بشر حقونو سازمانونه هغوی باید پاکستان ته بایپاس کړي او پاکستان د لارې نه د افغان کډوال نه پروسس کوي چې اروپا او نورو هېوادونو ته لاړ شي. بنان په یو بدیل باندې کار وکړي او دریم هیواد باندې کار وکړي. افغانان د پاکستان سره کاملا حساسیت لري او باید دې ته مجبور نه شي چې پاکستان ته لاړ شي. خب آقای ننگیال، برخی از مهاجرین افغان مدارک قانونی برای اقامت دارند اما باز هم گفته میشه که دستگیر میشن توسط پلیس پاکستان. این روند همیشه نیست و برخی اوقات رخ میده. دلیل این که پلیس پاکستان این کار را میکنه با باور شما چی است؟ ما ولدید کډوالو ته پاکستان افغان کډوالو ته د خپل استراتیژیک اساسي په توګه ګوري. له دوی څخه ټول عمر منفي استفاده کړې ده، کله په افغانستان کې د نظام د تخریب لپاره کاروي، په افغانستان کې د نظامونو د سقوط په خلاف باندې کارولي. همدغه طالبان چې اوس په افغانستان کې حاکم دي دا ټول افغان کډوال دي. باور وکړئ تر 90% ډېری افغان کډوال دي دغه کمپونونه راغلي په افغانستان کې حاکم شوي دي. دوی دغسې دغه کډوالو څخه وخت په وخت استفاده کړي، بیا چې کلم لږه اړیکه خرابه شوې ده بیا د هغوی تنګول شروع کړي، هغوی زندان ته اچوي. په مګر ننګیال صاحب هېڅ وخت یې نه دی ویل چې د افغانستان په چارو کې لاسوهنه کوي. طبیعي خبره ده، غل هېڅکله نه وایي چې ما غلا کړې ده، خاین هېڅکله نه وایي چې ما خیانت کړی. مجرم ډېر کم داسې پېښېږي چې مجرم د خپل اعتراف ومني وکړي په خپل جرم باندې. پاکستان مجرم دی، په افغانستان کې فوق العاده انساني فاجعه رامنځته کړې ده. 4 میلیونه انسانان د دوی د ظلمونو او د جنایتونو د لاسه کډوال شوي دي. یو مکمل ملت چې دی هغه سقوط شوی دی، د افغانستان بنسټونه تباه شوي دي. د دې انتقام به افغانان باید په یاد ولري چې پاکستان به د دې ځواب وایي. د دې وخت به راځي او د افغانستان فرد به د پاکستان څخه د دغه بدرنګه مداخلې پخپله. د افغانانو مسؤلیت څه دی ننګیال صاحب؟ د افغانانو مسؤلیت له پاکستان سره دښمني ده. پاکستان د دښمن هیواد په توګه منل دي. د افغانستان فرد باید دا ومني که موږ په دې نړۍ باندې یو دښمن هیواد لرو هغه پاکستان دی او د پاکستان د ګټو قرباني نه شي، د پاکستان د خبرو قرباني نه شي. افغانان په خپل کې متحد سي، په افغانستان کې د خپل سیاسي بحران لپاره یو حل لاره ولټوي، په خپل کور باندې میش شي. ځکه موږ په دغه نړۍ باندې چې د یو هیواد د خوا نه څو وارې په افغانستان کې بدرنګه مداخله کېږي هغه پاکستان دی. بیا هم ننګیال صاحب پاکستاني چارواکو تل دغه مسایل رد کړي دي. خو راځي یو بله پوښتنه تاسو نه وکړو. تازه په غبرګون کې افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي امریکا غږ سره په مرکه کې ویل چې هغه وخت به طالبان په رسمیت وپېژني چې نور ګاونډي هیوادونه یې منلو ته چمتو شي. فکر کوي پاکستان د طالبانو په رسمیت پېژندو ته چمتو ناست دی؟ پاکستان لوبه کوي. پاکستان په افغانستان کې خپل ګډاګي رژیم راوسته کې نه وو، اوس د دې مسؤلیت نه ځان خلاصي. که پاکستان طالبان په رسمیت وپیژني بیا خو هغه ټاپه په پاکستان باندې پخه کیږي چې کوم شل کاله دوی طالبان حمایه کړل، ترهګري حمایه کړه، سپانسر یې کړه، او افغانستان کې مسلمانانو انسانان په وژل، ځانمرګي بریدونه یې کول، لوی حملې کولې، په ائتلافیانو یې کولې، خپل د متحده ایالاتو ځواکونه یې وژلي، 3.5 زره د متحده ایالاتو ځواکونه وژل شوي دي. پاکستان له دغه مسؤلیت نه د تېښتې په حال کې دی او داسې ښیي چې ګویا دوی د طالبانو سره جوړ نه دي او په رسمیت نه پېژني. خو حقیقت دا دی چې طالبان افغانستان ته راوستل، پاکستان حمایه پاکستان په افغانستان کې ټول بستر ورته پاکستان آماده کړ. خب بیشتر اختلافات گفته میشه که بین پاکستان و طالبان بر سر تحریک طالبان پاکستانی جریان داره. به نظر شما یا طالبان افغانستان میتوانند جلو تحریک طالبان پاکستانی را بگیرند؟ پاکستانی طالبان یو ډرامه ده، زموږ په فکر باندې دا د افغانستان د جمهوري رژیم په خلاف باندې هم پاکستان یو تومت کوو، ویل به یې چې دلته د TTP جنګیالي موجود دي. حال دا چې دا د پاکستان په خپل ذات کې په خپله د فوج جوړه شوې داسې ډرامه ده چې هغه تر محدودو سیمو پورې غواړي چې هلته په قبایلي سیمو کې د پښتنو هغه سیمې ته چې هلته د پاکستان د فوج رسیدګي نه شوای کولی، هلته اجازه نه وه چې دوی د ځینو قراردادونو په اساس باندې ننوځي. نو د دې دپاره یې هلته ترهګر را پیدا کړه او د ګرو د ځپلو په بانه باندې دغه سیمو ته ننوتل. تاسو ولیدل چې د TTP د موجودیت نه مخکې پاکستاني پوځونه قبایلي سیمو ته نه و ننوتي، د ملاکنډ ډیویژن یا سوات ته نه و ننوتي. کله چې هلته د فضل الله په نامه د یو سړي ډرامه جوړه کړه، هلته یې په دغه نامه باندې داسې څرګندونې وکړې د پاکستان د پوځ په خلاف باندې، خلک یې مجبوراً کډوال کړل، جبري یې له هغه سیمې نه پښتانه وویستل او د پاکستان فوج یې هلته ننویسته. د پاکستان فوج په دغه سیمه کې د اثر وسوخ د پیدا کولو لپاره، د پخې کې کولو لپاره د TTP په نامه باندې یو ننګیال صاحب TTP هم دا اوس عمل پاکستان کې بریدونه کوي، ولې بیا که داسې یو څه چې تاسو ادعا کوئ ووسي ولې بیا TTP پاکستان کې بریدونه وکړي؟ دا ډېر کنټرول بحران دی. پاکستان خو تاسو ولیدل د عمران خان سره څه وکړل، په خپله یې په ځینو چاوړیو کې بریدونه وکړل او د عمران خان حکومت، د عمران خان په خپله د PTI ټولو رهبرۍ دا رد کړه چې دا زموږ پلویانو نه دي کړي، دا د پوځ خپله ډرامه وه. په خپلو چاونیو باندې بریدونه وکړل، په بدل کې بیرته د PTI د ګوند په خلاف باندې د هغوی رهبران یې ونیول، زندان ته یې واچول. پاکستان په دغه نوه دسیسازیو کې، په دغسې ډرامو کې ځان ته نوم لري او هغه کولی شي څنګه ډرامه بحران څنګه ختمي او بیرته بحران. یو بل پوښتنه، د طالبانو حکومت اعلان کړی چې پلان لري زرګونه پاکستاني کډوال چې په سرحدي ولایتونو کې پراته دي د هېواد نورو سیمو ته ولېږدوي، ځکه شک کېږي چې پاکستان کې ترهګرۍ د پیښو ډېروالی د همدې کډوالو له کبله دی. په دې اړه ستاسو نظر؟ په کابل کې ګوډاګی رژیم حاکم دی، هغه د پاکستان هیڅ خبرې ته نه شي ویلی. البته دا به ډېره لویه فاجعه وي چې څوک دی پاکستان ظلم هلته تللي دي، خوست کې مېشت دي، دا د افغانانو میلمانه دي او هیڅوک په جبري ډول باندې دا نه شي کولی چې له یوې سیمې بل سیمې ته په زوره انتقال کړي، که هغه په خوست کې اوسېږي، که په پکتیا کې اوسېږي، په پکتیکا کې اوسېږي. د وزیرستان خلک د پاکستان د پوځ د ظلم څخه هلته کډه شوي دي او دا زموږ میلمانه دي او افغانانو مسؤلیت جوړېږي چې هغه په عزت سره، په درنښت سره د هغوی ساتنه وکړي او هلته ژوند وکړي، ځکه کډوال دي، هغه ترهګر نه دي. غلطه خبره خو دا ده چې ته یو کډوال ته چې تا د ظلم د لاسه راکډه شوی دی او ته هغه ته ترهګر وایي او بیا په دې بانه باندې که دا ترهګر دی بیا د افغانستان بلې سیمې ته ولې انتقالوي، او که دی میلمه دی بیا یې ولې جبران انتقالوي له دې ځای نه چې دا هلته ژوند جوړ کړی دی، یو کور یې پیدا کړی، یوه سیمه یې نیولې، بیا یې له دې ځای نه کډه کوي نورې سیمې ته یې لېږي او په زوره باندې په جبر سره دا کار کوي. دا په خپل ذات کې یو غلط کار دی او موږ د دې کار پوښتنه کوو. د سیاسي چارو شنونکی نجیب ننګیال، ډېره زیاته مننه چې په دې بحث کې مو له موږ سره ګډون وکړ. یک جان سپاس از حضورتان با برنامه.